سلام ګرانو لیدونکو، د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه ټي وي چینل څخه. خلیلزاد وایي د قدرت د تقسیم توافق شوی و. د اشرف غني ورتګ هر څه ویجاړ کړل. د امریکا خاص استازي زلمي خلیلزاد د آریانا فارین پالیسي سره مرکه کې وویل چې د قدرت د تقسیم توافق شوی و او قدرت د ټولو خواوو ترمنځ ویشل کېدو. د قدرت په راس کې طالبانو مشران راتلل، خو د اشرف غني ورتګ هر څه خراب کړل. روسیې له افغانستان او تاجکستان څخه غوښتي دي چې په خپلو منځونو کې هر ډول لانجه د دواړو لورو لپاره د منل شویو لارو څخه هواره کړي. د روسیې دولتي رسنۍ تاس د هغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت د ویاند الکسی زیات سیف له قوله راپور ورکړی چې مسکو په خواشینۍ سره د افغانستان او تاجکستان په اړیکو کې زیاتېدونکی تاوتریخوالی او سرحد ته د دواړو هیوادونو لخوا د قواوو د استول کېدو سره نه کوي. د روسیې چارواکي ویلي د طالبانو د سرچینو پر اساس د هغې ډلې په زرګونه ځواکونو تخار ولایت ته چې له تاجکستان سره پوله لري رسیدلي دي. خو له دې سره سره روټرز خبري اژانس راپور ورکړی چې د تاجکستان د بهرنیو چارو وزارت او د طالبانو چارواکو تر اوسه د دواړو هیوادونو د لانجو او د سرحدي نظامي تحرکاتو په اړه تبصره نه ده کړې. د افغانستان اسلامي امارات مشرانو یو ځل بیا پر نورو هیوادونو غږ کړی چې په کابل کې خپل سفارتونه او استازولۍ بیرته پرانیزي. اوس مهال په کابل کې د پاکستان، ترکیې، چین او روسیې په ګډون د یو شمېر هیوادونو سفارتونه پرانیستي دي. د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی وویل د بدلون موده کې دوی له بهرنیو استازو سره مسئولانه چلند کړی دی. متقی دغه راز ویلي چې دوی له نړۍ سره د نوي دوه اړخیزه تعامل فصل غواړي پیل کړي. نوموړي د دوهې تړون د دغه تعامل او فصل ښه سرچینه ګڼلې او له متحدو ایالاتو یې غوښتي چې دغه تړون ته ژمن پاتې شي. تورخم کې له میوو بار موټر چلوونکي پاکستان ته د اوښتو غوښتنه کوي. سوداګر د تورخم له لارې پاکستان ته د تازه میوو د بار موټر د اوښتو په برخه کې د ځنډ له امله شکایت کوي. تورخم خارګوټي کې یې لسګونه لرئ چې د هیواد تازه میوې او ترکاري پکې بار دي. سوداګر یې شکایت کوي چې پاکستان هغې غاړې ته د موټرو ور اوښتو پروسه ځنډنۍ پر مخ بیایي. د سوداګرو په خبره په ځنډ د لاریو د اوښتو له کبله بارکړو میوه او ترکاریو ته لوی زیان اوړي، ځکه پر خپل وخت یې د پېښور او پاکستان نورو سیمو بازارونو ته نشي رسولی. د ننګرهار د سوداګرۍ خونې مرستیال زلمی عظیمی وایي ستونزه د پاکستان له اړخه ده، ځکه لاریو ته ژر د ورتګ اجازه نه ورکوي چې له امله یې میوې او ترکاري زیان ویني او بازار کې ارزښت کمیږي. په ورته مهال د افغانستان اسلامي امارت د فرهنګي کمیسیون غړی انعام الله سمنګنی وایي هسې یې پیل کړي چې د بهرنیو چارو وزارت له لارې د افغان سوداګرو ستونزې له پاکستاني چارواکو سره شریکې کړي او د حل په برخه کې همکاري وکړي. د ناروې د کډوالو شورا مشر جان اګلند د ملګرو ملتونو سرمنشي او نړیوال بانک ته په یوه لیک کې ویلي چې د افغان حکومت مامورینو سره باید په بیړنۍ توګه مرسته وکړل شي او د دغه دوه سترو موسساتو لخوا یې باید تنخواوې ورکړل شي. اګلند ویلي که افغان حکومتي مامورینو ته همدا اوس په بیړنۍ توګه تنخواوې ورنه کړل شي، افغانستان به له ستر بشري ناورین سره مخ شي. راتلونکې اونۍ یو ځل بیا امریکا ته د افغانانو د لیږد بهیر پیلیږي. د امریکا نظامي چارواکي وایي چې راتلونکې اونۍ یو ځل بیا امریکا ته له افغانستان څخه د تخلیه شویو کسانو د رسیدو بهیر پیل شي. په تیرو درې اونیو کې له اروپا او منځني ختیځ څخه د زرګونه کسانو د انتقال بهیر د شری د واکسین د تطبیق په هدف درېدلی و. د امریکا د شمالي قمندانۍ مشر جنرال ګلن وان هیرک ویلي چې اوس مهال په بهرنیو هیوادونو کې کابو سوار له زره افغانان شته چې توقع کېږي امریکا ته به ولېږدول شي. هغه زیاته کړې اوس مهال شاوخوا 350 زره کسان د امریکا په مختلفو برخو کې په اته نظامي مرکزونو کې دي چې خپل حد اکثر ظرفیت ته یې 48 زره دی رسیږي. دغه امریکایي جنرال زیاته کړې چې د امریکا په مراکزو کې د 40 زره تخلیه شویو کسانو صحي معاینات او نور ازمایښتونه بشپړ شوي او په امریکا کې د ژوند کولو لپاره پر شرایطو برابر دي. د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا مرستیال ملا عبدالغني برادر تیر مخام د سیاسي استازولیو استازو ته د میلمستیا پر مهال ویلي چې دوی د نړۍ له هیوادونو سره
خی اړیکې غواړي او کڅوک ورسره مشکل لري حاضر دي چې د مفاهیمې لاره مشکل ورسره حل کړي. نو موري ویلي حکومت چاته د ضرر اراده او پالیسی نه لري او افغان خاوره به د هیڅ فرزه دونه کارول شي. د خپل خبرو کې ویلي چې راتلونکي افغانستان به د امن کور وي. د امریکا نظامیانو د ځان وژنې پیښې 15% زیاتې شوې دي. په 2000 کال کې د امریکایي نظامیانو ترمنځ د ځان وژنې موارد 15% زیات شوې دي. چارواکي وایي دغه موارد په خاص ډول د پوځ او سمندري ځواکونو په قلو اردوګانو کې د پام وړ زیات شوي. نظامي چارواکو دا پیښې ناوړه بللي او د دغه بهیر د مخنیوي لپاره یې د ډیرو هڅو غوښتنه کړې ده. د خپرو شوو معلوماتو له مخې تیر کال د ځان وژنې 1580 موارد ثبت شوي دي، په داسې حال کې چې دا شمېر وړم کال 1500 و. د پوځ د ځواکونو ترمنځ هم د ځان وژنې موارد په 2000 کال کې کابو 40% زیات شوي دي. د سمندري ځواکونو په قلو اردوګانو کې هم د ځان وژنې موارد څه باندې 30% زیات شوي، چې په یاده موده کې قضیې له 30 څخه 28 ته لوړې شوي دي. د همدې ځواکونو د احتیاطي قطعاتو ترمنځ 9 موارد شمالي کوریا د جنګي الوتکو ضد توغندی ازمویلی. شمالي کوریا د هوا ضد یو نوی ډول توغندی ازمویلی دی. شمالي کوریا د تېرې یوې میاشتې په دننه کې دا څلورم توغندی دی چې ازمایي. د شمالي کوریا لخوا په پرله پسې ډول سره د توغندیو ازمایښت د نړیوالې ټولنې اندېښنې راپارولې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن هم د شمالي کوریا لخوا د توغندیو وروستي ازمایښتونه په سیمه او نړۍ کې د بې ثباتۍ او ناامنیو ته د لمن وهونکو اقداماتو په توګه یادونه کړې ده. هغه ویلي چې شمالي کوریا د دې ازمایښتونو سره د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د پریکړه لیک نه تیریو ته دوام ورکوي. نوموړي له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د دې مسلې سره جدي برخورد وکړي. د طالبانو رئیس الوزرا وایي هیڅوک حق نه لري د موټرو پلټنې په پلمه د چا کورونو یا شخصي شرکتونو ته ننوځي. د طالبانو د حکومت رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند په یوه فرمان کې ویلي هیڅوک حق نه لري چې د وسایطو پلټنې په پلمه د خلکو کورونو او یا شرکتونو ته ننوځي. په دې هکله د ملا محمد حسن اخوند له لاسلیک سره خپاره شوي امر کې راغلي. د افغانستان اسلامي امارت د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند د حکم له مخې هیچ چاته اجازه نشته چې په کابل ښار او مربوطاتو کې د نقلیه وسایطو او وسایلو د پلټنې په پلمه کورونو او شرکتونو ته ننوځي او له هغه ځایه وسایط او یا وسایل له ځان سره انتقال کړي. دا وروستیو کې کابل کې داسې شکایتونه ډېر شوي چې د طالبانو په نامه ځینې کسان د خلکو له کورونو شخصي او دولتي موټر اخلي او په ظاهره داسې ښکاري چې د طالبانو رئیس الوزرا وروستی امر د همداسې شکایتونو له ډېرېدو وروسته خپور شوی دی. قدرمنو لیدونکو، دا و د نن ورځې تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو او راپورونو چې ستاسې درنه چوپړ ته حاضرېږم، په لویه الله مو سپارم. د الله پامان.